د پښتنو د کلتوري ورځې دغه غونډه د کوټي د ښاروالۍ په میدان کې وسوله چې پرانسته د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي وکړله. په دنیا کې د ژوند کولو لپاره پکار ده چې هر پښتون د هر انسان د ژبې، د هر انسان د کلچر، د هر انسان د ناستې ولاړ، د هر انسان د بل پښتون د هغو احترام وکړي لکه د ځان دی. ټول انسانان په دې دنیا کې د یو کلي په معنا ژوند کوي، د یو بل ته به احترام کوي. ټول انسانانو زموږ سره جلا دي، ژبې یې جلا دي، دوه دستور یې جلا دي. په دغه کلتوري غونډه کې ښځو هم ګډون درلودی. دا زموږ یو لرغونی تاریخ دی، موږ یو زموږ یو داسې قوم دی چې هغه 15000 کلن تاریخ لرو، او په دې تاریخ کې چې کوم لا وخت تر دې وخته پورې زموږ کوم رواج شوي دي، دودونه دي، دستورونه دي، زموږ تهذیب تمدن دی، ناسته پاسته ولاړه، د غمو د خوشحالۍ پروګرامونه او دا هر څه چې دي، دا موږ په ډېره ښه طریقه لا وخت لمانځو، او دا له نورو قومو څخه ډېر جلا دي. له دا ګلوبلایزیشن باوجود ډېر کم دي متاثره شوي دي، که زموږ ژبه هم ځان ته ځانګړي الفاظ لري، او که زموږ کلتور دی هم ډېر ځانګړی کلتور دی. په دې کې لونګۍ ده د سړیو دپاره او د ښځو د غټ کمیس دی. د کلتوري ورځې په مناسبت باندې ځانګړي د پښتنو ډېر پخواني توکي هم د نندارې لپاره ښودل شوي وو. دا میچن پرته ده، په دغه باندې د غنمو پوچ به ورکولو، بیا به یې کراره مړۍ پخوله، بیا به ټول کور به خوړل. دا اوس زمانې والا شي چې هغه په دېر شي باندې سر نه ده خلاص، دا څه شی ورته وایي. کوچنیانو دا بیټې به هم کولې، دا به ډنډې دا به موږ کولې، اوبه له ازاده ځای راوړولې، له ډېر پکې په دغو ځایونو کې به راوړولې، د لاس غوړي اچول، دو شام ورته ویل، بیا به موږ په دې کې دا هغه په هغه کړو توت به مې ورکړو، بیا به جوش ورکړو، بیا به لاسي له غوړو سره ګډ کړو. دې ته بیا ویل دوښه غوړي، لاسي غوړي، دا د یو شي لپاره. د افغان پښتون د کلتوري ورځې په لړ کې د پاکستان د بیلابیلو ښارو تر څنګ په نور هیوادو کې هم د کلتوري ورځې دغه دستوري ترسره کېږي، چې پښتانه په ډېره لیوالتیا باندې په دې کې ګډون کوي. حمید سمسور، یو ویډیو، کوټه.